د طالبانو په وحنی سرپرست وزیر سید حبیب الله آغا د طالبان په حکومتي ادارو کې د سادهشي او پروسو د پلکېدو هوکړلیکونو د لاسلیکولو په مراسمو کې ویلي په کار دي د پروسو ساده کولو پر ځای د حکومت چارو واکي هم ساده ژوند غورا کړی سید حبیب الله آغا د خپل حکومت کړنه هم تر پهختنی راوستي په وایناي طالبان د خلکو په مناتړ تر د غځایر رسیدلې خو اوسې وزیران هغويته د ملاقات وخت هم نه ورکووي وزیر صاحب د ځان هغه سره جوړ کړی دی د ملاقات نو رسیدل ولی وزیر صاحب ما بیا شپې یو تکلیف بیچاره ما ملاقات پیدا کړ بیا تر ما لاندې شو نوري ادارې د دا غرن نسبه نه نسبه فمیاشتې وزن دی بیچاره او دا هغه ولست دی دا هغه خلق دی چې موروتا سیه د خپل کورواله وسره د چا په وخت کې ساتنیو سید حبیب الله دا غو داخلو د نارضایتي په اړه د ترګنون په داسې حال کې کړي چې په خپل د پماشې وزارت په پاکستان کې د دا لوړنۍ دولتي څخه پورته د وروکي دنجونو پرزدا کړو باندیز جاري ساتل چی په پراخ کچه خلک ورڅخه ناراضه دي تر دې مخکې هم د طالبانو زینو مشانو دیوبل پکړنو نیو کې کړيدي بلخواد نړیده بشری حقوقو د نړیوال لیک په نوم د بشری حقوقو ویډل افغانستان کې د خځو او ونډونو د حقوقو په ګډون د بشری حقوقو د وضعیت او د دوهې دراتونکو غوړني پټړاو په دغه هیواد کې د میشتو افغانو مدني فعالانو او افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د بشری حقوقو شورا د ځانګړي راپور ورکون کې چاډبند په ګډون په یو غونډه کې خبري کړي د بشری حقوقو نړیوال د لیگ ټولنې په خپلې اکسپانډلې کې چې د دې دوه ورځې نه غونډې قربانه ده او غډونوالو په افغانستان کې د خځو انځونو د حقونو له حقونو څخه د سرغړون لپاره د حساب ورکونې پروسی او په ماشومان او اوراتونکو نسنو د جګړې د چاپريال اغیزې پاړه خبري کړې دي دا ونسانده بشریه کولوب په برخ کې د ملګروم له تونس انګری را پور ورکون کړي چې چارل بنت په ناروې کې لاوان خزو د مدنی ټول غړو او یو شمېر سیاسي فلان سره ناست مثبته بللیده. نیګوشې شانس یا صحبت با طالبان اصلا معنا نندار، کسای کېجاست فقط پل میخواین، شوکي خپلو شان را میخواین او حق خو ده. باور توګه په دیغړن کې د جنو طالب لپاره و غډونکو د غډون سره د مخالفت لپاره په اسټو کې د خزو د حقونو درې فعالانو احتجاج کړي دي. ځکه فکر کوم چې دا غونډه په خپل ذات کې مشکل لري د افغانان خلک ندي خبر اجنډا مشخص نه و سعیده التدی ویل دی چې بس شوې ده د میرمنو د حقوقو لپاره په افغانستان کې پروازيات باندی ولیایا خپل افغانان د دي حق نودرل چې دغه غونډه په اجنډا باندې مخکې لمخکې د دوی سره مشورې و شي، سلا و شي، خبري اترې و شي په ناروېک د ونسان د بشري وزارت په اړه د غونډه په داسې دا حال کې جوړه شوې چې د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو په قربتوب د ونسان په تړاو د دريمي مشورتي غونډه د جوړیدلو لپاره حاڅې چټک شي ودی وحید فیضی د امریکا راګ